او د مسلک اهل سنت والجماعت سره تعلق لرون کور دغه علاقې ډیرو غیرتمندو په دین مینو مسلمانانو ورونو زموږ استاد څنګه نه جلسه او پروګرام چې د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم په عنوان سره د دغه علاقې د نوځوانانې احناف تګړه او قابل ملګری قاری یاسر شاه صاحب او قاری انعام صاحب او دغه ملګرو جوړه کړې ده. الله رب ذوالجلال دې دغوی دغه جدوجهد دغوی دغه محنتونه هلې ځلې په خپل دربار علي کې قبول او منظور وګرځي. امین وای محترم محترمو د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم عنوان ډیر پراخه او وسیع عنوان دی. مقرر او خطیب ته چې کله وویل شي د تا عنوان د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم دی دې لږ وخت او سات پریشانم شي په سوچ کې شي چې زه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت د عنوان کم کم پهلو بیانوم او کم کم به پرېږدم. د دې وجه نه محترمو سړی که لس پنځلس ورځې مسلسل لګیایي به هم دغه موضوع نشي چړلی. لیکن محترمو زه مختصرو الفاظو کې څو خبرې ستاسو په وړاندې عرض کوم. زما د خبرې خلاصه به دا وي څلور خبرې. نمبر ایک، انبیاء علیہم السلام کی صرف یو نبی دے محمد الرسول اللہ چیغا علمگیر نبی دے. نمبر دو، انبیاء علیہم السلام کی اغا یو نبی دے چیاغی دلیل مغنن دنیا تا ورخو دے شو. نمبر تین، انبیاء علیہم السلام کی صرف یو نبی دے چیراغ تعلیمات تر و سپور محفوظ موجود دی او تر قیمت و محفوظ موجود وی انشاءاللہ. سلورم نمبر، دنیا کی پا انبیاء علیہم السلام پا دغا سلسلہ کی صرف یو نبی دے چلاہور تر ختم نبوت تاج ور پسر کڑے دے اغت خاتم النبیین ویلے کی گی. اللہ دیو کی دغا سلور خبری دتاسو بزہن کی راشی انشاءاللہ زب خبر طول موضوع پا دغا سلور خبر واندے چلو. اول نمی زکو ویلا چھ خلاصر دتاسو بزہن کی وی مدرم زبر خبر خبر آغاز ددیزی نوکم. سوق دنیا کی اغم ملحدین زیاد شو، دہریان ورته مونږ وایو. داغ خلق دے چی دیو دا اللہ دا وجود نمنکر دی، دیو دا اللہ وجود نمنی، دیوی اللہ نشت دے اللہ وجود نلری. دویم نمبر، دیوی دا کائنات پخپل پیدا شوی دی او پخپل باندی چلی گی. ندیو سوک پیدا کون کے ہم نشترے اور ندیو سوک چلون کے ہم نشترے. دا امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ زمانہ وا ام ددغ ملحدین سرا ددغ دہریان سرا مناظر جوڑا شولا. بسرا کی پا اغا زمانہ کی سمندر پا غاڑا باندے با حکومت پا نگرانی کی سٹیج لگے دلے ہو اور دنیا ہر دین او مذہب والا براتلا اغوی پخبلو کی با مناظر مباحثے کی دلے او دا محترم دا دین حصہ دا بحث و مباحثہ دا چی کل دا اسلام دا یو حکم دا ثابت ولو دا پارا دا مسلمانانو دا قید و نظریات و تحفظ دا پاروی دا اسلام دا نصرت دا پاروی بیدا عبادت دے. لکه سنگ چی تاسو گوری جنگ جگڑا خسیز ندے لیکن چی کل دا اسلام دا تحفظ دا پاروی بیدیت جہاد ویلے کی گی. ام دا غصی بحث و مناظرہ دا خسیز ندے لیکن چی کل دا اسلام دا یواقی دے دا مسلمانانو دا مذہب دا حفاظت دا پاروی بیدغی تا مناظرہ ویلے شی او دا مناظرہ اللہ رب ذوالجلال حکم کڑے دے وجادلہم باللتی ہی احسن. بیدغ مناظرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہم دا نمرود سرکڑی دا دا خپل قوم سرکڑی دا قرآن وربان دی گوا دے. نبی علیہ السلام دا نجران دا عیسیانو سرکڑی دا. مفسرینو روایت پا تفسیر سر دا سور آل عمران شار نزول کی نقل کڑی دی. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ دا خوارجو سرکڑی دی او تروس پوری دا سلسلہ رو روانا دا او دا بر قیمت دا سبا پوری روانا بی انشاءاللہ. دا امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ زمانہ کی مناظرہ جوڑا شولا. امام ابو حنیفہ رحم اللہ ابتدائی دور دا پا علم المناظرہ او علم الکلام کی تیر شبے دے. امام صاحب رحم اللہ پا دغم مناظرہ کی چرد دہریانو سر جوڑا شولا دا اگوی سر پا دو عنواناتو باندی دا. نمبر ایک، اگوی وی دا کائنات خود بخود پیدا شبی رسو پیدا کون کے نشترے. نمبر دو، دا کائنات پخپل چلی گی، گرمی رازی یخنی رازی.
راځي نور راځي ستیاره راځي تیاره راځي راغه ګرمي موسمونه بدلیږي خلق څوک مري او څوک پیدا کیږي دا څومره نظام چیرې د پخپله چلیږي ردی څوک چلون کې رشتره بسر کې مناظره جوړه شوله د مسلمانانو د طرف نه مناظر حضرت امام اعظم ابو حنیفه رحم الله امام صاحب ډېر حکیم سړی و الله رب ذوالجلال ډېر لوی حکمت ډېر لوی عقل بصیرت دنایي د علم سره ورکړې وه امام صاحب جای مناظره ته په خپل ټیم باندې رانغې د خپل ټیم نه لږ سات ناوخته راغې دلته مسلمانان هم راجمه دي د هریان هم راجمه دي سټیج لګېدلی دی د مسلمانانو مناظر نشته رهې بېټیمه راغې کله چې امام صاحب راورسېدو بېټیمه هغه دهري مناظر متکلم ورته وایي تر مسلمانانو نمائنده امام تا د وادي خلاف ورزي وکړله په خپل ټیم ولې رانغلې امام صاحب رحم الله خو ډېر هوښیار و هغه ورته اول زما خبره واوره بیا ما ملامته کا هغه ورته وایه څه خبره وه امام صاحب ورته وفرمیل په ذهن کې یو پرزیات جوړلله ورته زه چې بېګا راووتل بېګا زموږ علاقه کې باران شوی و ډېر تیز سیلاب راغلی و زه چې سحر راتلم په هغه سیلاب د راپورې وتو څه انتظام نه و هغه ځای کې ناست وم انتظار مې کوو کشتۍ مشتۍ هېڅ شی نشته رهې په دې کې ګورم خبره به ذهن کې کیږدوئ مناظره په دو عنواناتو ده نمبر ایک کائنات په خپله پیدا شوي دي څوک خالق نشته رهې نمبر دو د کائناتو را دومره لوی نظام دا خود به خود چلیږي ردې څوک چلوونکي رشته رهې امام ورته وفرمیل ویل ما انتظار کوو په دې کې زه ګورم ناڅاپه یو ونه په خپله باندې رماته شوه بغیر د ترکان او ارې نه هغه اره اره شوه دړې ورنه جوړې شولې بغیر د ترکان نه د هغې نه کشتۍ جوړه شوله بغیر د چلوونکي ملاح نه زما خوا ته په خپله راغلله زه په کې کېناستلمه په خپله وچلېده زه دې طرف ته راپورې باسلم زه دلته راغلم هغه دهري ورته وایي عجیبه خبره کې کښونه په خپله راماته شوله په خپله اره اره شوله په خپله د هغې نه کشتۍ جوړه شوله په خپله بیا په سمندر کې وچلېده تیرا پورې باسلې امام صاحب رحم الله ورته هه هم دغسې وشوله هغه دهري مسخره شو روکلله خلکو ته وایي تاسو داسې سړی مناظر جوړ کړی دی چې هغه سفر ورله عقلي توازن خراب کړی دی ګورو دا څنګه ذهن مري چې ونه په خپله راماتیږي کشتۍ جوړیږي په خپله چلیږي امام صاحب رحم الله ورته ته تا ذهن دا نه مري دی ورته بالکل زما ذهن نه مري امام صاحب رحم الله خلکو ته وایي تاسو ګواشئ دی چې کومه مدعا راوړې وه هغه مدعا خپله خبره د مناظره وبیلله ما وګټله هغه ورته څنګه تا وګټله امام رحم الله ورته جواب ورکوي ګورو د یوې کشتۍ په باره کې ته دا نه مري چې په خپله جوړه شوله په خپله وچلېدله ستا عقل د دې مرلو ته تیار نه دی بے ظالمه دومره لوی کائناتو په باره کې تا عقل تا دا خبره څنګه درخی چې دومره لوی کائنات په خپله جوړ شو په خپله چلیږي تاسو ګورئ دې مسجد ته وګورئ یو عقل ولا دا نشي منلی چې دا دومره ښایسته مسجد دا پنکې او دا لایټونه او دا هر څه د په خپله دې جوړ شوي اتفاقي خبره یې حادثه وه لیکن د دومره لوی کائناتو په باره کې به انسان څنګه مني چې دا خپله جوړ شو امام مالک رحم الله نه چا تبوس وکړو ویل الله په وجود دلیل څه دی هغه ورته وفرمیل ویل دا د انسانانو رنګونو ته وګوره دا د انسانانو شکلونو ته وګوره دا د انسانانو آوازونو ته وګوره دا د انسانانو ژبو ته وګوره لږ تاسو ورته وګورئ د هر زبرول ته لاړم یو جلسې ته هلته یو حاجي صاحب وګپیر سره لګو جمع و ما ته وایي زه هر سحر روزم دلته ناست یم تر مازدیګره پورې صرف د خلکو ته ګورم دنیا خلک د یو ځای بل ځای نه راځي د الله قدرت ته سوچ کوم زه وایم الله د هر انسان رنگ د بل نه بدللې رنگونه د یو بل سره میچ نه خوري شکلونه د یو بل سره میچ نه خوري تاسو ګورئ دنیا کې کپنو والای یو کال گاړې جوړ کی بل کال له بل گاړې جوړې دغه شکل ور نه بدلې نه شي بدلولې کله یو طرف کو کی کله بل طرف لیکن دو کال پس هغه یو شی برو باس ډیر په مشکله باندې دغه یو رنگ د بل نه نشي بدلولې خو یو سپین دی یو تور دی یو خړلې سپین بیا ټول خپل کې یو شان دی لیکن د الله په کائناتو کې ته وګوره سپینې چې پیدا کړی دي د هر یو سپین کلر د یو بل جدا جدا دی شکل له یو بل جدا جدا رې تر تا خوا ته ناستې مړه ته خپلو بچو کې سوچ وکړه ستا د یو بچی د دوو بچو شکل په یو بل کې نه دی برابر رنگ یې نه دی برابر آواز یې نه دی برابر کائناتو کې ژبې نه دی برابر بیا ته خپله سوچ وکړه چې دا څنګه اتفاقي کېدای شي بل لږه اوږدم موضوع ده
مګر باندې تفصیلی دو کتابونه په دغه موضوع باندې راغلی دي د هریان دی وخت کې کالجونو یونیورسيټو کې ډېر تیز کار کوي زموږ نوځوانانو د گمراه کولو کوشش کوي تیر ورځو کې پښتو کې کتاب ولیکو ما مذهب ولې پرېښودو یعنی ما دین ولې پرېښودو نو دې غریب لږ چا پیسې ورلې دوکه کړلو موږ ورپسې جواب الحمدلله ولیکو زه مذهب ولې نه پرېږدم تکه ماقلوې مذهب او دین دې پرېښودو موږ ته الله عقل راکړی د دې وجه نه موږ مذهب او دین نه پرېږدو دنیا کې ما خبر ادا کول دنیا کې دهریانو زور او شور شو یو میټنګ وشو امام المناظرین دغه واقعې ذکر کوي مولانا وکاړوي نور الله مرقدو الله دې دغه په قبر باندې کرونو رحمتونه راوړی هغه فرمای ولله دلته دهریان په عروج کې دغه وخت کې مصر کې یو میټنګ وشولو یا یو بل خطه کې په دې کې هر دین والا راجمو یو کسې پاسو هغه صدر جوړ کو هغه مایک تر هغه هغه نظامت سنبال کو صدر سے وو فرمایل دلته موږ راجم صدر سے عیسائی د اقبلا په دې کې مسلمانان دي دې کې یهود دي دې کې نسوارا دي دې کې هغه هندوان دي د بدھ مت والا د هندو مت والا د جین مت والا هر دین مذهب والا دل تناستی نمائندگان مولایان ناستی اگر صدر ویلا ول اول خو تاسو ز صدر مقرر لما زمون درا غونډې دو مقصد دا دی چې مونږ د الله د منکرینو د وجود د منکرینو د هریانو ملحدینو مقابله وکړو تر هغه وخت پورې مونږ مقابله نه شروع کولای تر څو چې په مونږ کې کامل اتحاد نه راغلی چونکی زمون ادیان مختلف دي نن زمون اتفاق دي سبا ته اختلافي سبا ته اتفاق دے بل سبب اختلاف راشی راځي چې لاول پخپلو کې متفق شو د سې اتفاق وکړو چې موږ واقعا یو موټه شو بیا به موږ د باطل مقابله وکړو